al que dibujara.
سنیانی کی نبل دزان پخوا کی او شازادگی بی بی دن نلال پورتا غرز داد چور اور سید موردا اے مور دیر خوشالی گی دلورا او خوشالی پیشو سنوار علی اخترا رمیش دروگی خان او شادادا او رحمان گول فون گول خیلت رحمان زهر روان خبر دستوری تیرا
چې دا حال دی خبر کما او دا خبر دلتا دلتا مختصرا کلما یو رضی حسن ویل بادشاہ تا او کزار شما او اے صاحب اجازت کرا کی ماتا جدائی دی رات اگران دا نیاز بینا دلہ اس موڑ شوینے مصطاب مینا برد داد بادشان اور کھو رخصتو حسنیانو بکاو اور تامینتو بادشاہ پو حشو چی دوی نفاتی کی گی تامینت وردا کھوم نخپ کی گی غرد داد بادشاہ ورکو اجازتو بالر نہیں سنبھال پذیب دینا تو جائے ورکو وزیران تا فرمان وزیران غب میں کی دے پا بیان او تبیلو کی برابر کئی دعا سنا او پا منزل کی وچ تیز زبات پشان
ستړې شو هر غریب خبر دافتانینا حسنیانی ولی دل شدو خوشالا هر سڑے پا مندز غاختو دبی خوالا هر سڑے پراتو خوشالی دلو او غرز داد مدینہ کی داخل شلو شو ملاقات دشم شاد باتا لخکر چه برست رو نخلق طول دا دی لخکر پنند دارو او رسل اکر لدعا شم شاد باتا دا رب دی داسی و تفسیق ورکی هر چا دا دا لخکر یه ور لو کو انتظام ارسل ور تولال لاس پنام شیرالی روان کردوالا پر زندان او کور تیرا وستل گلونا دا بوستان Thank you.
او قرضدار بکاور سر شور دلی پاتی پکو دے او در توائم دا غیخ
حسین غور کوي واره گفتار دا حسین غور کوي را دي خوشالا هغه فریکی دا چې خبر وشي دا حالا اے شهادر نبا دی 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 دربار دا دربار دا خلای جوڑا کلل دا سرم گفتار دا دربار کی فزورا اکڑو غگو دا آواز دا بی بیو لگیت پا غگو او دا ویرا کری ما دا خیر دا خدای دا پارا بی نوامی ملے گئے دا خبل دربارا بی بی چپ چاپی رکو لتی ایرورا او حسنو دا اللہ قدرت تا گورا بیائے بیا مندی او سودانی قجوری او دلاور ویدا بوی رب دا منظوری دا حسین پلاسی ورکری لوی بہر او دا خپل روری اولی دو پا جڑا سر او دوارا سرگی دا حسن پا جڑا سریوی او سب وائم دا دسرو گلو قطریوی او دی ظالم حسن نیولے او دلاسا نغفی کی دا خبر او مادی دا باسا Thank you.
بدن را جرم سینا بچو خلاص کار بچی سما
اور دلے میرا خلق دا فرمان دے وقت کی در شمشاد بادشاہ بیان دے او دج می پورت باخلی غلامان وی غلامان غلامان سبابو زت دادوانا لگا بندہ دا گردی گار شاہ
دکان پته به یاد ساتئ. نوی روډ منګوره د رحمان ګل خونه ګل دکان دویم دکان په مټې بازار کې بهار روډ باندې تڼې ته مخامخ روزی خان موزیک سنټر دریم دکان په کراچۍ ښار کې بنارس بس اسٹاپ شہزادہ سواتی موزیک سنټر کې راکې سر تاسو ته ملاوېدای شي. په پېښور ښار کې فردوس سلیوا ته مخامخ شاه ولی خان او تجول خان سره داکې سر تاسو ته ملاوېدای شي. او په تنګي کې په کالج روډ باندې د وایت ګل شباب سره هم داکې سر تاسو ته ملاوېدای شي. فرمایش رہی رحمان شیرباز خان فرمائش گل کریم خانم کریں زموں سے اخلاص سے مجھے بن گئے وزیر چ مسلمانو پپا دین د محمد آخر زمانو دا وزیر بادشاہ دوڑان دی شوخ یار اے صاحب اپ دی مو کوي بار ندا وال کوي بانا د خپل یری اے سلطان ام منا د دی خبره او دو علی زامن دلیل شرات للے نشا زاد غان غلامان نشی خرتی دلے نباد کا اویل وزیر وایم تا تا دی خبر آ کی تباس مکو ماتا دا زمنگ دخمنان دلات مناتی ننی وجن مرا غلیمی پہاتی دبی پلار زمنگ پلار نک دخمن دے سردار دا مدینی دا طول وطن دے وزیر پوہ شو بادشاہ نمانی سوالو بیائے پت پڑ کی دا سیو کا خیال ورتے ہوئی چی دادوالا حلکان او دا بلا سرک ریو دے بندیوان او بلا دیر اخو خویدہ کچا وخا نشم شادوی سا خبرہ مشوق وخا دو بلا خوراک لے بوت نہ حسنیان نپیوزے کی ورسرہ کبن دیوان دا بدا پاک اللہ رضاوا پہ حسنیانو باندی تیر شو تکلیفنا بلا خوراک تگان تیار کو پخلی نور جی اللہ ای بچ کبینا دا اللہ لو یا بات چاہیدہ ندی جہان شہان تو مختاج دینا جی تبیا شروع کوم اور گفتار نہ حسنیان شروع پا بنا بان گرفتار نہ معشومان بیاری دل دی بلانا دا بلا بوا پا دی پسی روانا رب دی خیر کری بے قصر کی سیارا نہ دخلا سنیوں طرف تا نہ بلارا عمر کا حصو پا آسان نزدی غارا باک اللہ پا رضائے ادری ددوارا ورسپتی را پس اشپا دغم شورو شوا بلا بیا پس را پورتا پرورو شوا بی بلا بڑیر دلوگی کاو شورو ہر یوگا خیو تیرو لکد لورو دار سو بے پیچ کنا لگولو نحسنیان بطی اللہ پاک بچ کولو بہر وقتی واپ بی پس روان